दनो खार पर तहसील जहांगीरा की डगार एलानिया लोड शेडिंग खिलाफ द उलस पर रहाई शिविरा उदा पंजाब और खैबर पख्तनख्वा तर मंजा लुए लारी द हर कस्म ट्राफिक लपारा बंद कड़े चिल वजे द गाड़ो कतारों ने लगी दिली मुजाहरीन गुख्तन कड़े दा चे जहांगीरा के दे दगार एलानिया लोड शेडिंग सिलसिला पो फौरी तो बंद कड़ी शी लोड शेडिंग जीरो द्वेम जहांगीर टाउन दान द फीडर चपाई माने बिल्कुल बेबियाद हम लोड शेडिंग जीरो ही ठीक शो और बल चपा बिल की कुमना ठीक सुना राजी दा دا به موږ ته ریلیف راکړي موږ ته راغي ناس یو چې تر څو موږ دا مطالبه منظور شي نه دا ټول حکومت نه کاغذ صوبای حکومت دی کا وفاق دی نن دا خلک مجبور دي دا دکانداران دا عوام دا ټول او نن موږ دی روټ تروت یو خپل حق د مطالبه لپاره پر امن احتجاج کوو او موږ دا غوښتنه کوو چې موږ بالکل اس قسمه لوټ شیډنګ نه منو موږ ته یو خبره کیږي چې په دې فیډر باندې اغلا دا غایا دا اغلا موږ څوک کوي دا اغلا خو په شریګ باندې کیږي تاسو موږ دا خواست موږ به تر هغه پورې احتجاج جاری وي تر څو پورې چې زموږ د لوټ شیډنګ بالکل زیرو ته نه راغلي منګ د دې وابړې خلاف راوتیو او د وابړې د هغه پیسکو خلاف راوتیو چې کم په پیښور کې ده کم په نوخار کې ناشته دا غریبانان خلک چې عدالت کې نولي د شر د مچې د مم نشتا اس خلکو ته لالي په پور کوي زکه چې دلته کې ټول میډیا والا هم پاداب کړي پولیس هم پاداب کړي عوام هم پاداب کړي فیلډر د زمونږ د جانګيري بیل شي چې مونږ ته خپل حق ملو شي بل خبر دا د بجلی زمونږ د تربیلې ده مدنیات زمونږ دی سونا زمونږ ده پیٹرول ڈیزل زمونږ دی او دا مونږ سره چې کم کار کیږي نو دا خو زه دی ټول ادارو ته ویم سمرا چې پدې کې زمونږ سرلوې ادارې دی مونږ غي ته چې مونږ سره دا بربریت چې کم دی دا سره ختم کی